په دې لوډ سپیکر باندې په جمعهتونو کې خلک دا خبرې نه کوي خو ما په دې لوډ سپیکر او په دې شیشو باندې چې غوالي چې خلکا د دې جیوان میوند دې وګینه وړه خبره دارا دا خو دې پښتون قام ته ما او تا ته خلک وې دا ساده خلک ته دا بوله خلک ته دې دوک کیږي ډیر غړی او تباکی په ار لیول باندې نو دا وګه پاتله کا په لس دغه روپیا من به ولا ورکولا وې دا وکړه تبا کرول پاتی شي او تبا ایرب پاتی شي او ما په دې جمعات کې کني خلک جمعات کې دا خبرې نه کوي خو ما وی چې پښتون مسلمان دی د دې تاوان نه بد شي دام د جمعات خبره ده نه نه غوګه خلکو سره سکه و سره وسو وی تارو سه دیل ساتله چې غلیو نه تختی و سه دیل ساتی چې څوک په نور و نه غرضی رااله لانجه جوړ نه شي او ری چاوله چې جکی جوړول او چاوله شي هغه څه شي چې ډرنګي وته لګولیو ادا به داسې و چې ادا به داسې و چې و دغه دغه دکان کې و په 100 روپے او 80 روپے کیلو دا دکانداران کله ور کوي او کو وسو بیاو کړلا نو بیا به لار کې په ډهران کې غردوي بیا به یې سم نه دارته ما منی سوکو ما دا د دې ځین هغه سړی چې راغلیو که ستاسو یادی د ترکی سړی راغلی و وی ملالۍ راغلی ری او دې وزیرانو راوستی و هغه حکومت کې چې کوم سپیکر صاحب و وزیران صاحب و هغې ورته راشالیانه دا ګوډیان دلته هم کاکا دي وی وی دا یو زما زوی نه جوړه ری بل وی زما نوسۍ نه جوړه ری او وی ملالۍ راغلی ری د ترکی سړی دی واړه دمی او ټول ښه کېږي ما وی د رب خاطر وکی دا پراډ دی دا دوکه ده پا هغې ټوټه ورکول باندې په دې موبایل د ملکو خلکو کله وی الله نه منی چا راته وی چا راته وی رسول الله نه منی چا راته وی ته دم نه منی چا وی ته قرآن نه منی میزا الله او رسول او قرآن ورسه منم خو پراډ دې نه منم چې کوم ځای پراډي ګوري نو پښتنو له به راځي او دې مسلمانانو له به راځي او په دې باندې د پراډ هغه نوي نوي چلونه زده کوي رازده کوي هغه سړی بیا څه شو هغه چې کومې دم کړي وو هغه بیا څه شو هغه سړی لاړو هغه بیا تللی و او اجامت ته ناست و چې اجامت یې کو نو دا شیشه او کیمره ورته لګېدلې وه اولته اجامت وکړو دی د مخکې نه دا سړی له سعودي نه راشړلی و چې دا پراډي سړی دی خو څوک یې مني که چا ته وایې چې دا دوکې دي مو یریږې مه کوئ دا کارو سری روپۍ دي په دې پسې مه ګرځئ سره روپۍ په دوره پیسو دا وی دي کې سره دي په 500 په سلو مگر زه د خاپی رک په جاله پسې مگر زه په دې جیون میون باندې د الله خاطر وکې خو دې خو منی نه نو که دا وته وای چې د دې نیز دو رشته دارونه نو ویل استاد په غیر باندې سر شو د علم ډیر نه دی کړی دا خو دې الله کار دی ولې دا الله نه منم زه د الله کارونه نه منم دې کې به روغ هم راځي پر نږدې رشته دارۍ کې به سم هم راځي خو زیاده تر امکان پکې دا یې اپریشنونه پکې زیادہ تر امکان پکې دای چې مازوره مازوره واړه بی زیادہ تر امکان پکې دای چې ټپ ټپ بی زیادہ تر امکان پکې دای چې الیت تب چوکا وی پټک په پویږي نه او زیادہ تر امکان پکې دای چې ودا بنه کوي کینو کدا وسنی دا مالداران دا سرمایه داران دا وست فرعون پلاران دی خو زما په جبه ز فرعون وته ویلې نشم زکه دا ژوندۍ فرعونان دی مونږ د مړ فرعون کیسې خلکو ته کوو خپلو وړو ته د مړ نمرود کیسې کوو ورشه ار سرکاري دفتر کې ژوندی فرعون ناست دی ورشه ار سرکاري دفتر کې ژوندی هغه قارون ناست دی د هغه ننداره وکړه او بچي ته یې پریکټیکلي وښیوې دا هغه قارون دی دا دې خو هغه نمرود دی چې یو کار به یې رشوته نه کوي تنخواه اسې دي او که کم کار کوي که نه ما وی زه خو دې پتلو راتلو رنځور کړم ما وی زه خو دې پتلو راتلو رنځور کړم کار مې نه کیږي په ما خوږېږي نه د وی دغسې پتلو راتلو به مړ شې د وی دغسې پتلو راتلو به مړ شې چې ته اسې ځې راځې ټوخېږې نه دا سرکاري دفتر دی هر یو ته چې ځې چې ته اسې ځې راځې ټوخېږې نه ما وی افسر سره مې کار دی نوکر کلک شو ما وی افسر سره مې کار دی نوکر کلک شو وی که جرندرې د پلار ده خو په وار ده چې مې موټې والا ګرم که مسکې شو چې مې موټې والا ګرم که مسکې شو وی چې زر ورشه کنی د سیب تلوار ده وګوره وته دا فرعونان ناست دي او خلک وی پاکستان ترقی ونه کړه پاکستان به ترقی وکړي تا د ژوند بجلوغ لا آرامه را تاسو ته اوړی نه اوس کسان را روان دي کونه ټینګه کوي وته
پوجان را روان دی خلق را روان دی ایسیگانو پا کلی شروع کردی را زویا نر بادر باغی چه وسی پا غلا بانده دا غشانتی او چلی ایک لاک یونٹی پا یو یو پیڈر بانده دا غلای ایک لاک یونٹونا دا پا یو یو پیڈر بانده دا غلا دا او جانت تا با طول زو او دیتا علال وی دیتا وی ٹیکسونا زویم که دا غلاگانی مونگ نکولی دا غلط استعمال مونگ نکولی صحیح کار مونگ کولی نبا ٹیکسونا و نبا دورا بیلونا و نبا باندی زونا و نبا دورا یو کسم لوٹ شڑنگونا دا زما استاد لاسا خوزان و تا تولا کیزا پتا بلگی دی ایمان دا کراو دا کوٹا با پتا لگی و سور پس خلقو را روان دی حساب کتاب دی کی گی با زویم ملک پا دیبان تبا دی مونگ چکم ناروا کو مونگ چکم بدا ملیکو زماری پا رب قسمی که خبر فیو نجومات تنا دا کورا بنا روزی پا دی کورونو که داسی داسی زناگانی کی گی چه درور خزی سر زنا شروع دا پا پوجی سر قسم دی چه اللہ پا بندی دا گولی دا چه پا پو سر دی نکان کی گی پا علال طریقہ پا یو طریقہ پا پو سر رشتہ پا دین اسلام نا پا کپر کم نکی گی مڑا او پا پوگانو سرم زناگانی کی گی گارنٹیڈ خبر آتا پا سوگان دیر تکوم پاپو ماسی دا ماسی لور خوارزی رویری سرا بدا ملے دا ترزوی سرا بدا ملے دا پا دی ماشیرہ کی آمی دی مونگ ویو آغا باچا دا سرے او داغا باچا غل لے او داغا یو زیادے کئی او آغا یو زیادے کئی ما زدی پا زان بانے سو چکم زدی پا خپل کردار بانے سو چکم چی زو پا خپل کین سر بانے دورا نسو زما سورا چی دا بل سڑی پا خوشحالے باندے دا بل سڑی پا خیرازے باندے دا بل سڑی پا ترقے باندے زسو زما حسد لمبکڑی ایرکڑیو حسد لمبکڑی ایرکڑیو عمر لدا نورو پس پر لو سوزو عمر لدا نورو پس پر لو سوزو منگا خپل غمون دمرا نسیزی منگا خپل غمون دمرا نسیزی سمرا چی دا بل پا خوشحالو سوزو دا بل پا خوشحالے باندے او نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویدیو چھ گورا دا بل سڑی پا تکلیف باندے مخوشحالے گا دا دمون کورونا ولی دا غمونو نخالی کی گی نا دا دمون کورونا کی ولی اپتونا دی و مصیبتونا دی ولی منگ چھ پا بل مصیبتو دا خانا خوشحالے پا غیر وزا پتا راتا نی کل کل سوچ کی لار شو چھ دا ننزا ولی خوشحالے خوشحالے من بیارا تا یاد چھ چھ خدا زکا خوشحالے چھ دا آغا بل نتیلو شوی را اگر بل بانی اپت راغ لیرے نبی علیہ السلام بے لا تظہر شماتت بے اخیک دا خپل رور پا مصیبت بانی خوش آلے گا ما کستا پا رور بانی مصیبت او تکلیف راغ لیرے پاغی بانی خوش آلے گا او خان دا ما کنی فیعافیه اللہ اللہ پاک پاغا بے غم کی اگر با داغی مرض نبے غم کی او ویب تلیک پتا با اگر مرض او اگر مصیبت او اگر بلا بستا پا سر بانی کی نی چه تا دا بل دا پاراوی دا ما پا غم خوشحالا مشی سباب استا پا کور بیلتون ناری وخینا آوری آو دغا سیوی دا دیو بل پانی چه سر تارو چت کری او دا بل دا کور وی دا ما دا کور لمبو تا متو دیگا زما دا کور لمبو تا متو دیگا او دیوال شرک لالی اوور بواخلی چه تا زما دا کور لمبو تا خوشحالی گی تا دا ما گاونڈی دا ما عزیزی دا ما پا مصیبت بانی تا دا خوشحالی نا چغی و باسی اڈمامی دا خوشحالی وی دیوال شرک لالی وور بوالی دا دا نبی علیہ السلام حدیثو چه دا مصیبت پا پا اغا چارا چی سوک چه دا بل پا بدو دا بل پا تکلیب باندی خوشحالی گی اگورا تا را دیوی علاجم نشتا دا ارچا روغ بکی گی خود حسد او دا بغض دا خلق روغ چاند دا کری